الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج بڑے خوشی کا دن ہے کہ اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی میں ایک ایونٹس کا پروگرام ہوا ہے. اس میں ہمارے ساتھ اخلاص آرگنائزیشن کے مہمان جو ہے ہمارے چیئرمین صاحب اور نائب چیئرمین صاحب اور ساتھ میں جو ہے نائب صدر صاحب اور اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی کے مینجمنٹ جو ہے ان کا ساتھ ہمارا ہے. تو اس پروگرام کا آغاز باقاعدہ ہم لب کلبات سے کریں گے. میں اخلاص کے جی کے برہان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنا لب کلبات پیش کرے. برہان اخلاص کے جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان صدق الله العظيم. جزاك الله روحان کلاس کے جی جو آپ لوگوں کے سامنے لال کلپاک پیش کیا. الحمدللہ ہمارا اسکول تو یہ یتیموں کی اور یتیم بچوں کی ان کے جو ہے تعلیم کے لیے اور غریب عوام جو ہے ان کو تعلیم فروغ دینا ہے. کیونکہ آج کل ہمارے معاشرے میں تعلیم اتنا مہنگا ہو گیا ہے کہ کوئی غریب یا یتیم تعلیم حاصل نہیں کر سکتا ہے. تو ہمارے جو اخلاص آرگنائزیشن کا ایک خواب تھا ایک سوچ تھا تو وہی خواب وہی سوچ عمل میں آ گیا اور اخلاص ماڈرن ایجوکیشن کے نام سے ایک اسکول قائم کیا. اس میں ہمارے ساتھ جو بچے ہیں ارپن یعنی یتیم بچے ہم ان کو ایک زیڈ سارے جتنے چیزیں ہیں تعلیم کے وہ سب کچھ ان کو فراہم کرتے ہیں. تو الحمدللہ یہ جو یتیم بچے ہیں یہ جو نارمل اور یتیم یہ ایک ہی کرسی پہ ایک ہی کلاس میں ایک ہی جیسے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ہمارے اخلاص آرگنائزیشن کا ایک خواب تھا جو اللہ نے اس کو پورا کیا اور ہم اس میں کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ اس کو آگے بھی جو ہے نا لے کے جائیں گے. اب میں اپنے پروگرام کی طرف آ رہا ہوں. تو میں کلاس کے جی کا جماعت کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور نعت شریف پیش کرے. کلاس کے جی کے جماعت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. استرگی پی اخی گین گلزار
ये मैं क्लास के जी के जमान जो आप लोग के सामने नाम शरीफ पेश किया, अब मैं इखलास वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के नायब चेयरमैन साहब को दावत देता हूँ कि वो आए और बच्चों के सामने अपने ख्याल का इजहार करें। मोहतरम जनाब शेर हयात साहब। قول انا مخکی زو د پرنسپل سره ډیر زیات شکریا ده کوم چې هغه موږ د دې سکول په پرنسپل کې د خبر کولو مقرره کړې او مننه ده هغه نو وروسته د اخلاص سره ارګنایزیشن د ټول ټیم ډیر شکریا ده کوم او خصوصي تور د سکول چې کوم سټاف دی د موږ ټیچر چې دا موږ ډیر شکریا ده کوم چې ما سمان دې ته تیار کړی دي لکه چې دا ما سمان ډیر زیات واړی دي او دا دونه په خطرې قوان دي په ډیسپلین او په خطر قوان دي تیار کړی دي او ماشومان ناشو دا ټول جو دې دا شکرګزار یو او بیا د خپل ماشومان په شو ته کوم دا ماشومان چې ټول ناشتي دې ته یو څو خبرې کول غواړم ماشومان دا شان چې تاسو په شان موږ نو غواړو موږ د سکول ته ګرو نو موږ په مختلفو سوچونو کول چې موږ نو شو موږ په پایلګان جوړې دو چا به څو بڑا کران جوړې دو او چا به موږ د قوم خدمتګار جوړې دو دا شان چې تاسو ته نن په دې موقع باندې دا سویما چې تاسو په دې سوچ باندې راځي چې څوک په د دین خدمتګار جوړیږي څوک په د انسانیت خدمتګار جوړیږي تاسو ته هم سبا ان شاء الله دا زموږ امید ده تاسو ته به څوک پایله کان وي څوک په پوښ په نور څوک په دو باندې وي او څوک به تاسو ته خلک تک تک ډاکټران وي خلک پر عزت تاسو ته په مطارونو کې ولاړ نه سبا او تاسو په هغه خلکو خدمت کوي صحیح ده بچو تاسو په کوي کنه یس سر تاسو کې څوک څوک ډاکټران جوړې ده په اړه تاسو ته شوار څوک چې ډاکټران جوړې ده په اړه تاسو لپاره کې دي کې دي وروګي شوار څوک چې وایي چې موږ په پایلټان جوړې ده په اړه هغه لا ساتل ماشاءالله ماشاءالله دې لپاره هم کلیپینګ او ان شاء الله زموږ په دې غټ امید باندې لګیای چې تاسو به انجنیرانه جوړی ساي چې دې ماشوم بچی وي چې ان شاء الله زه به شوم زه به انجنیر جوړی کوم نو دې لپاره خصوصي کلیپینګ خبر بل تاسو بلې دلې تیر ما شومان هغه چې دکان ته لاړ شي هغه بلا غانې کوي هغه سپټه سپټه ان شاء الله تاسو باندې پټه وای تاسو باندې کوي ګل دغه شان تاسو ټول تیر تکړه ما شومان ان شاء الله او ما شاء الله تاسو د فارا بمون غنور هم دغه شان پروګرامونه کوو او تاسو د فارا په خصوصي انعامات باندې کې درکو او تاسو څومره تکړه کیږئ په تاسو کې به سبا یو ښه پلیئر جوړیږي څوک په کرکټ پلیئر وي څوک په فوټبال پلیئر وي څوک په والیبال پلیئر وي ان شاء الله زموږ دا امید دی تاسو به زموږ ترجمانی کوئ لکه څنګه چې موږ په تاسو باندې محنت کړی دی او یې په تاسو باندې محنت کوو ان شاء الله دا زموږ امید دی چې تاسو کې به هم سبا داسې غټ غټ پلیئران هم جوړیږي چې هغه به د اخلاص نوم روښانه کوي او تاسو ټول به ان شاء الله د اخلاص خادمان جوړیږئ دسې به کوئ کنه تاسو د ټولو وعده ده او بل تاسو سره چې د سکول کې کم ماشومان دي یتیمانان دي څنګه چې پرنسپل سره خبره وکړه چې 12 پورې ماشومان چې کم دي نو هغه یتیمان دي نو تاسو په کلاس کې د هغوی سره یې هغوی ته به داسې نه محسوسوئ چې تاسو یتیمان دي تاسو به هغوی سره د خیانو درونو په شان چې په کلاس کې اوسئ صحیح ده که نه ماشاءالله تاسو ټول ډېر تکړه ماشومان دي او موږ په دې امید لګیای چې تاسو په کلاس کې د نور ماشومان ته داسې نه محسوسوئ ځکه که تاسو هغوی ته داسې محسوس کوئ به بیا خو په کېږي که نه نو بیا یو پیرا د ټول سټاف شکریا ادا کوم او زموږ دا سپیچ په دې ځای باندې اختتام کوم او په دې امید سره ان شاء الله چې د دې
پروگرام نه علاوه هم په دې سکول کې داسې ښه پروګرامونه کېږي او د دې بچو به موصله ځای کېږي او د دې اخلاص کم مشران دي کم خادمان دي انشاءالله د هغوی به په دې طریقه باندې حوصله ځای کېږي. نو ما له راکړه اجازه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ہمارے جو ابھی ایگزام ہوا فرسٹ ٹرم ایگزام, اس میں جو کلاس فرسٹ میں تھرڈ پوزیشن آیا ہے وہ حمزہ, تو اس کو میں دعوت دیتا ہوں کب آئے اور شرائط سب سے اپنا انعام حاصل کرے. حمزہ کلاس فرسٹ لے بین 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 पर तुम थोड़ा सा भी जो चले प्यार और नरमी से तुमको पढ़ाए. अब जो क्लास फर्स्ट में सेकंड पोजीशन आया है तुबा, तुबा को मैं दावत देता हूं कि वो आए और अपने जो है ना इनाम वसूल करे. तुबा क्लास फर्स्ट. فرسٹ پوزیشن آئے ہیں وہ علینا ہے, جو اس کو دعوت دے دیں وہ آئے اور اپنا نام حاصل کرے. علینا کلاس فرسٹ. اب میں کچھ ڈٹرمنٹ کے لیے گیم رکھتا ہوں کہ سب خوش ہو جائیں گے. تو کلشن کا گیم ہے, اس میں عثمان, یاسر, رومان, سمیر, اکرام, روحان, میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنے گیم میں شریک ہو جائیں. جب جیسے میوزک سٹارٹ ہوگا تو آپ جو ہے سٹارٹ کر لیں, جیسے کوئی بند ہوگا تو آپ اپنے ایک شخص سے بیٹھ کے لیں اور جو چیئر سے رہ گیا وہ جو ہے نا اس گیم سے آؤٹ ہوگا. یہ تھے اکرام جو گیم سے آؤٹ ہو گیا. یہ تھے رمان جو آؤٹ ہو گیا. یہ تھے کلاس کے جی کے سمیر جو آؤٹ ہو گئے. اب ان دونوں کا بیچ میں جو ہے نا کمپٹیشن مقابلہ ہے. یہ وینر ہو گئے کلاس فرسٹ. کلیپنگ رومان, زوردار کلیپنگ, زور سے کلیپنگ, زور سے